خپل شعر مناسب نه ګڼم چې شاکر صاحب پر وغواړم، خو بیا هم هغه په دې نه دی چې زی د چا هغه په دې نه دی چې زی د چا په سر وخیږي، هغه په دې کې دی چې بره لاړ شي زر وخیږي، هغه په دې نه دی چې زی د چا په سر وخیږي، هغه په دې کې دی چې بره لاړ شي زر وخیږي. او شاکر صاحب دلته به خاص سړی د مخکې په شان مخکې لاړ شي، دلته به خاص سړی د مخکې په شان مخکې لاړ شي، دلته څوک نه غواړي چې عام سړی د بر وخیږي. اقبال شاکر صاحب ډېره مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. دو سلور شیرونه ویم و بیا یو غزل ویم. بخاری صاحب، شمال صاحب، یو قطع دی اجره تا ڈالی کوم چه یقین وکا جانانا چه پتا باندی خوگیگی، یقین وکا جانانا چه پتا باندی خوگیگی، بے تا بزمستر کی بل پچا باندی خوگیگی. یقین وکا جانانا چه پتا باندی خوگیگی، بے تا بزمستر کی بل پچا باندی خوگیگی. بخنا وارم او دسترگو نرا دیخوا چی رختیا خبر وکم، دسترگو نرا دیخوا چی رختیا خبر وکم، دا زرمی پا پختو و پختون خوا باندی خوگیگی. بس یو غزل لے ویم نوے دے فیس بک چر تو خور شویم دے و میں بھی چار ملگرو قتل ایمی سب سر شریکوم تو مشاعرہ کی چھے زان میں لبند کو آزاد پنجرہ میں ماتا کڑلا، زان میں لبند کو آزاد پنجرہ میں ماتا کڑلا، دا یو مغرور دا غرور نشہ میں ماتا کڑلا، زان می لبند کو آزاد پنجره می ماتا کللا، ده یو مغرور ده غرور نشه می ماتا کللا، او ده بی خوده اغا کچا توبه می وساتلا، ده بی خوده اغا کچا توبه می وساتلا، ولی ده خود اغا پخه توبه می ماتا کللا، ده بی خوده اغا کچا توبه می وساتلا، ولی ده خود اغا پخه توبه می ماتا کللا. او لکه د ځان نه مې پخپل خپې لاسونه پرې کړه، لکه د ځان نه مې پخپل خپې لاسونه پرې کړه، زرې مې کوک کو د ټوپک ماشه مې ماته کړله، لکه د ځان نه مې پخپل خپې لاسونه پرې کړه، زرې مې کوک کو د ټوپک ماشه مې ماته کړله. او خلک زما د محبت د زړه نه څه خبر دي، خلک زما د محبت د زړه نه څه خبر دي، خلق بوایی چی بز زه واده می ماتا کللا، خلق زما د محبت د زړه نه څه خبر دي، خلق بوایی چی بز زه واده می ماتا کللا. او پخپل تندی باندې څوک نوم د جانان نه ټکوهي، پخپل تندی باندې څوک نوم د جانان نه ټکوهي، لیونی شوی یم د کور پرده می ماتا کللا، پخپل تندی باندې څوک نوم د جانان نه ټکوهي، لیونی شوی یم د کور پرده می ماتا کللا. او د ځان شمال صاحب، د ځان او ستا په منځ کې بل یو سیز غملی نشم، د ځان او ستا په منځ کې بل یو سیز غملی نشم، ستا د تصویر د هغه پریم شیشه می ماتا کللا، د ځان او ستا په منځ کې بل یو سیز غملی نشم، ستا د تصویر د هغه فریم شیشه می ماتا کللا. او دا می پخپلو نفسیاتو باندې ظلم وکو، دا می پخپلو نفسیاتو باندې ظلم وکو، د ځوان زلمی زوی د دراز جرنده می ماته کړلا، دا می پخپلو نفسیاتو باندې ظلم وکو، د ځوان زلمی زوی د دراز جرنده می ماته کړلا. او شیر دی چې اوس با د غیبونه زمونږ په حال رحم وشي، اوس به د غیبونه زمونږ په حال رحم وشي، د الدین غسپېره ډیوه مې ماته کړله،
اوس به د غیر غیب نه زمونږ په حال رحم وشي. د الدین هغه سپیره ډیوه مې ماته کړله او شکر دی خدایا چې د مینې په مفهوم پوه شوم. شکر دی خدایا چې د مینې په مفهوم پوه شوم. شکر دی خدایا چې د هر روجه مې ماته کړله. شکر دی خدایا چې د مینې په مفهوم پوه شوم. شکر دی خدایا چې د هر روجه مې ماته کړله. او شاکر شاکر اوس به زمونږ کور ټول خلک وپیژني. شاکره اوس به زمونږ کور ټول خلک وپیژني. نوې تمبه پې لګوم زړه مې ماته کړله. ډېره زیاته مهرباني.